یاد ډاکټر عبدالغفار غیر نومیږي. نوموړی وایي دا لړۍ به د هیواد نور ولایتونو ته هم وغځوي او دغه ماشومانو عملیات به په وړیا ډول ترسره کړي چې کورنۍ یې د اقتصادي ستونزو له امله نسي کولای خپل دغه ماشومانو درملنه وکړي چې د شونډو او تالو د بیلوالې ناروغي لري. د ده په خبره که راجستر سوي ماشومان کومه بله روغتیایي ستونزه ونه لري د ټول عملیات به ترسره کړي. دلته تقریبا 200 شاوخوا ماشومان راجستر شوي دي، نو ګورو چې څومره ماشومان راځي، څومره ماشومان د عملیات لپاره آماده دي. که مشکل ونه لري، یا د زړه تکلیف، یا سینه او بغل، یا وزن کمی، نو هغه ماشومان موږ دې پروسې نه لري کوو، ځکه بیوشي نشي تعامل کوي. د کجکي ولسوالۍ اوسیدونکی عبدالعزیز خوښته چې د دوو زامنو عملیات په وړیا ډول ترسره کیږي. دی وایي سخت اقتصادي ستونزې لري او په خپل شخصي لګښت د خپل زامنو د درملنې توان نه درلود، ځکه 1,80,000 افغانۍ مصارف یې درلودل. ما چې پښتنه کړې ده 1,80,000 روپۍ د ښکېدل او زه د ماښام په ډوډۍ پسې اریان یم. بی بی امینه او جان محمد هم د هلمند دوو بیلابیل ولسوالیو څخه د خپلو ماشومانو د تداوی په موخه لشکرګاه ښار ته راغلي دي. دوی وایي د خپلو ماشومانو د تداوی وس یې نه درلود، اوس خوښ دي چې ماشومانو د یوې لویې ناروغۍ درملنه یې په وړیا ډول ترسره کیږي. یعنی چې وس مې درلودی نو موږ درته څه کولو، نه نو حالت به مکار نو واسم نه درلوده. یاد خبر شده را واستې د ډاکټرانو راپور شي، ما نه درته کار کیږي، ما نه مشکل حلیږي. د خیر سره ورتول چې نه مې ور کړی وو، مار بیا غږ څنګه راتو هي چې دا کچنی دی راوله واسې ډاکټران راغلي دي. نو ډیر مشته خوشاله است، ست دي خدای خوشاله سي، ست دي خدای راضي سي. ورته مهال د هلمند عام روغتیا مسولان د نومول افغان ډاکټر حسستای او زیاتوی چې تر دې دمه 300 اړوند ناروغانو نوملیکنه کړي چې له دې ډلې به یې د شاوخوا 200 ماشومانو وړیا درملنه ترسره کړي. د ده په خبره په خصوصي روغتونونو کې پر یاد عملیاتو باندې له 15,000 افغانۍ څخه تر 1,00,000 افغانۍ لګښت راځي. په دې کې ځینې عملیاتونه په 1,00,000 افغانۍ، په 15,000 افغانۍ، او کم عملیات چې اوس دی دلته کې هغه تر 15,000 10,000 افغانۍ کم نسته پکې. یادونه ورده چې نوموړی ترکیه میشت افغان ډاکټر 15 میاشتې وړاندې هم دغه ولایت ته د سفر پر مهال د 1,80,000 هغه ماشومانو چې د شونډو او تالو د بیلوالې ناروغۍ لرل عملیات یې ترسره کړي وو.